السلام علیکم ملګرو. دا دریم وار دی لا څلورم وار دی موږ د جان محمد روډ دا کومه مشهوره کسابه است په روزه کې خاص کر دوی دا ریټ لګولی وو په 800 روپۍ د غوایه د غوښ کیلو. نو عموما موږ ګورو هر ځایږي د غوایه غوښه چې دا هغه زموږ د خانوزۍ په بازار کې یا زموږ د پښتنو د نورو علاقو بازارو کې 1200 1300 بلکې تر 14 او 1500 هم شته. نو د دغې غوښ کیلو اوس د روزې تقریبا میاشت ته رسوي ده. نو هغه د اپریل نو موږ د دغه خلکو زه به بیا حال وکړو چې دا اوس یا په دا غوښه کې کمزوري ده چې تیبتونه ورکوي دا څه وجه ده چې اوس د خلاص خوله کې د دوی د غوښ ریټ هغه ته راته. نو موږ به له دوی زه یو دغه حال وکړو او بل خلکو ته به دا اطلاع ورکړو چې وروره د دغه ځاګي غوښ له برته راسئ ویې ګورئ او ټسټ یې کوئ باقاعده. دغه دی اوس موږ نن بیا ور ښکاره سولو دغه د دوی غوښه زړی چې ته یې وینئ دغه بظاهره خو موږ ته ډېره ښه غوښه معلومیږي. نور نو اوس موږ هغه څه شی انسپکټر ورته وایي هغه نه یو دغه اډي والا 800 دغه د دوی غوښې ته یې وینئ موږ څو واره بله واره مو راغلي یو. نو اوس به دا حال بېرته ځینې وکړو چې د روزې خو یوه میاشت ته رسوږي ده. نو دا غوښه په څه وجه ته یې دونه ارزانه لګولګي ده دا پیکیج خالي په روزه کې و ته یې څنګه د ستړي مس سال دی ښه یې دا د زونګ د جس پرنچر چې دی دا د دکان چلوي دا چې دی پیسې مې شته راسته یې چې دا غوښه به ته یې ارزانه څوک یې د راسته یې دا زونګ جنس کمپنۍ چې ده د جنا روډ سلو دا و دا پیسې راکوي دا په کیلو کې دوی ته څو درکوي 200 دوی درکوي مطلب په زر یا په 1100 ستي اوریجنل ریټ دا فرانچایز والا دی بس په وزه پیسې راکوي که سره د غوښې اوریجنل ریټ څو دی 1200 روپۍ اډ والا دی 1400 1500 روپۍ بغیر اډ تی بیا اډ په څو ورکوي 1200 1150 ښه مطلب له تی سره هغه خلک کومک کوي هیلپ کوي او ته یې په دونه ورکوي. ښه دغه سلو کال داسې ستي ریټ دی. ښه ښه موږ دغه تر اوسه د غوښه ماش دی لږ راښکاره کړه دا لاس دی او صحیح دغه غوښه ته یې وینئ اوس به موږ دا زموږ له وروره 15 شپږ دانې غویان ګواړه یم ګی ناوخته حلالوئ یوه پوښتنه به لا درځه وکړو موږ چې ستۍ بله واره که ورځې وکړئ موږ خو له دې وجې وکړئ چې یقینا دا غوښه ډېره ارزانه ده او خلکو ته به سهولت جوړ شي او ته یې ته به الله خیر درکړي. دغه غوښه په څه وجې دونه دا ډېر خلکو دا اعتراض لري چې یاره دا غوښه څوک د ګوالمنډۍ زه ډېر ټلیفونان ماله راله په کلي کې ډېرو خلکو راته وویل دا نور د پښتنو چې کوم بازارونه دي چې باید دا غوښه دونه څنګه کېدای شي دا په غوښه کې دی دی رادی دی. نو آیا که ګسه تی له هغه دوی چې دغه ورته وایي دغه غوښو داسې چې کوي څه شی انسپکټر هغه که راشي دا غوښه دی بلکل چکوی شي. ښه دا غوښه چک کړې ده ښه دا د پرایز دغه والا هم راځي او دا پوډ والا راځي پوډ انسپکټر. ښه چک مطلب بلکل ته صفا ښایسته غویان حلالوي او دغه غوښه کیلو په 800 صحیح. جزاک الله الله دې وتی ته خیر درکړي واغو خلکو ته خیر ورکړي دا خیر کوي. نو ملګرو دغه له صدیقې مسجد لږ رالاندې دغه د کسابه د بار موږ ته تشولي دا جان محمد روډ د جان محمد روډ باندې دغه مخامخ دغه روډ سکول هم شته او بلکل نو دغه کسابه د موږ در ښکاره کړله دغه د غوښې کیلو موږ در وښوئ دا اوس د روزې یوه میاشت ته رسوږي ده یعنې سر وکال دا غوښه و خلکو ته په 800 چې نورو ځایو په 1200 وي یا په 1300 وي هغه به ته د اډ والا په 800 میلاو شي او بې اډه غوښه به ته دلته په 1200 میلاو شي بل ځای کې په 15 یا په 1600 وي او غوښه دوی بلکل ته هر طرح خلک موږ له راتلی شي چې کوی شي د دا غوښې مکمل معلومات دوی کوی شي دا غوښه صفا ښایسته غوښه د موږ صفا غویان حلالوو.